کوزدر چکدر عدالت کې سیول جج ون طارق خان بدل شوی دی. په دې سلسله کې چکدر عدالت کې د هغه په درناوي رخصتي دپاره د عدالت ملازمینو لخوا د یوې دستورې تابع شوی وه چې پکې اډیشنل سیشن جج چکدره محمد عاصم، سیول جج 2 الیاس خلیل خان، اسسټنټ کمشنر چکدره محمد داود سلیمی په شمول چکدره عدالت ملازمینو په ګڼ شمېر کې شرکت کړی و. دستوره کې اډیشنل سیشن جج چکدره محمد عاصم خان، سیول جج 2 الیاس خان خلیل او آل پاکستان جوډیشل امپلایز اسوسییشن کوزدر نائب صدر حلیم خان بدل شوي جج ته شیلډونه ورکولو سره ملازمینو عطا محمد، جاوید ګل، اعظم خان، علي اکبر، زاهد، لاجولي، رشید خان، سجاد، ساحل، هارون ور په غاړه کړه. په دې موقع د بخبیدار خان لخوا خپل طرفه بدل شوي سیول جج ته د تورې او قسمت علي هم تحفه ورکړه. د بدل شوي سیول جج طارق خان وینا وه: سیول جج صاحب او خپل سټاف سپیشلی میډیا د ډېره شکریا ادا کوم دومره ټایم ویستو او دومره عزت افزایي ده لپاره. اکچولي خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو زه وایم چې سټاف لکه یو فیملي نه جدا کېدل په داسې موقع انسان نشي غوښتی او خفه کېږي ډېر. خو بینګ پارټ اینډ پارسل سروس دی دې ځای نه زموږ بس دې ځای پورې رزق و. انشاءالله ستاسو سره ډېر ښه یادونه دي او دعا کوو چې تاسو دغه یادونه مخکې وړو او ډېر ښه ژوند هم تاسو سره تېر کړو. موږ دپاره دعاګانې کوي، الله دې تاسو خیر سره لري. شکریہ جان. دې نه وروسته عدالتي ملازمینو بدل شوی سیول جج طارق خان د نورو ججانو او اسسټنټ کمشنر چکدره سره د عدالت تر ګیټ او ګاډي پورې په درناوي رخصتي دپاره راوست رخصت کړو. سیول جج طارق خان بټګرام ته بدلی شوې ده. محمد اسرار، خیبر نیوز، چکدره، کوزدر.